د خاطر رنگین غزل تا حیرانے گم گن خړ خبر کے صد بے دخارو فکر خیال لگ رنگین آثار پیدا کر دلوں سے نثار د محمد دا افسوس بتا پتا سفر مدهر مانو کی ضربت ماتا صدران جوړول د حضرت عشق کتاب له خیال رفته خاطر باغ کې د نور تپت په ماړه رسول الله خاطر نور خاطر کولای نشم اے رقیبا کا پډېږي نور سړای شه نور شعرونه درځي خاطر پرې پیژنې خاطر پرې پیژندو چا د تصویر چې دا څوک دا خاطر پرې قبر دی کنه تا ته پته چې خاطر پرې څه کار کوو ها بابا مصری خان خو نومو تاله شعرونه درځي تاله درځي وایه دا تیز تیز وایه بل چاله ورزش شي ټول راشه دغه دې ته ودرېږئ ټول ودرېږئ شابه په قطار ودرېږئ راشه ماشومان تاسو هم راشه راشه دام راوله راشه ټول ودرېږئ دا ځای کې بس دا ځای ودرېږئ ته خاطره پرېږدی د دې سیمې او د ستاسو د دې کلي دومره لوی شاعر و که نه چې څومره پښتانه دې نه خاطره پرېږدی پېژني ښه او تاسو باید د دې قبر خیال ساتئ د جنګلو ته بیا نه خېږئ ښه او چې څوک ورته وخته به بیا چې دی ګناه به یې کېږي د جنګلو ته به نه خېږئ چې څوک هم واړه ورته خېږي هغه منې کوئ دا دروازه والا بنده ساتئ او داسې ده چې لږ د کوره چې دی نو څه جارو راوړئ څه راوړئ دا مزار جارو کوئ ښه ثواب به هم کېږي او دا چې تاسو لوی شه تاسو ته پته ولګي دا ستاسو د دې علاقې ډېر لوی شاعر دی تاسو به پرې فخر کوئ دا دومره لوی شاعر دی چې په دنیا کې کم ځای پښتانه دې دا پېژني او تاسو ته پته نشته ګوره نو دا تاسو چې دی نو یاد ساتئ چې د دې قبر حفاظت کوئ صفایي کوئ خیالي کوئ ښه ټیک ده کور کې هم ووایه جارو راوړئ او دا ټول به جارو کوئ ښه خاطره یار دی په خیبر کې اوسي ټوله دره د سپیلنو ډکه شه دغه سپیلني دي چې خاطر یاد کړي دي دا ماشومان لګیا دي دا سپیلني راشوکئ دا دلته ډېر دي دا سپیلني ماشومانو دا ټول سپیلني دي ها دا وګورئ وچې ترخې به په ما را زرغونېږي شي مزار به مې وي مزار به مې مخلې زه به مړ یم دا د خاطر د کاکل په خط د بنده مخ کتاب کما خاطر پتا سپارلی زه به مړ یم دا د ډېر لوی شاعر د ډېر روماني شاعر خاطر افریدي کلی دی دا یادیره ده او دا دغه کلي ماشومان بې خبره د خاطر افریدي د شاعرۍ نه د هغه د فکر نه د هغه د سوچ نه د هغه د ژوند نه لکه د ټولو پښتنو چې څنګه د خپلو اتلانو خپلو مشرانو نه موږ ټول بې خبر یو داسې دا ماشومان ګلونه هم په دې نه دي خبر چې دلته کې څومره لوی شخصیت پروت دی په دې خړو خاورو کې ډېر لوی خاطر افریدي د پښتو شاعرۍ ډېر لوی نوم دفن دی انا لله و انا الیه راجعون ډاکټر صاحب دا خوشاله خبره ده چې د ماشومانو د خاطر بابا څه شعرونه خو ورته یاد ډېر شعرونه ورته یاد دي پکار ده چې دا خو دوی ته دا ښوولی شي چې دا خاطر افریدی دی دا ډېر لوی شاعر دی او دلته د لرې لرې نه خلک راځي څومره ډېر خلک د ده د شاعرۍ نه خوندونه اخلي څومره ډېر خلک د ده د شاعرۍ نه رنګونه او ژوند اخلي نو پکار ده چې دلته کې دا خلک چې دی نو د خاطر خبرې هم کوي د خاطر متعلق دا ماشومان خبر وي دا ټول سپیلني دي
ودانې پکې شته که نه بس دا شنو هم چې دی نو کېږي او دا چې وچې دانې ته هم دغه کېږي مونږ د خیبر په چکر راوتي یو ښاغلی واجد ودان خلیل او صفدر صاحب سره یو ځای او را سره فیضیاب هم دی فیضیابه ته د خیبر قبر ته هم ورغلی او د خاطر هم که نه ته خو شعرونه اورې د خیبر او د خاطر که نه خوښ دي او که نه نو دا چې دی نو د دې کلي د ماشومانو دا حل دی نو تا له به څنګه درځي خو دومره ده چې په کیسټو کې اورې په څه کې اورې نو پته ده درته چې یو خیبر چې دی نو لوی شاعر دی یو خاطر لوی شاعر دی او اوس به د ډېر لوی شاعر حمزه بابا قبر له هم ځو د خیره سره هلته به هم دعا کوو د خیره سره